خدای پاک دې سړی ته شر پیری ما ویلی دې چې می پورز بیان ولا مزا خلق دې چې می پورز بیان دې خدا زړی ازاری دې دې چې می پورز بیان دې چلو کم مخزي چې ما یې نن نسته مانو لا وکم د سړی دا بلې نه خبر شوی دا سی شي نه په دې ګاونډیانو نه بیګا خلا شوی دا دا شوی نه تشي خبرو ته خدا سي لګي ته به دغلا ما کړی دا یا سړیا ستاسو پته لګي بے روزګار سړی کا تا کړی نه نه وره د دې غلو سره زوم وسو خبر نه ما خو ګاونډیانو وی چې ستاره خاغن د صادر په شان صادر په سر کړو دا شوی اوی جو طول شکی پتا اوی جو دایا خیر سکار وکا که دا سلو پیوالا با دی بانده بس حوالی او دا سازر پت که دا اسینا چی گاوانجیانی وینی گوره او منگا چرتا پکی پا عملو کو پا طول که بونه زی خواه سنبالی که دا سنبال او کنا وست پا ایمان پویا شما غلاغانی ندی شوی وست پستان پا دی چل دا خرچو سلوما